بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته معلومه ده دا وخت موږ د خیبر پښتونخوا په سرشار پېښور کې په جلسیام کې په دې ستره جلسه کې ولاړ یو د پی ڈی ایم دا جلسه به د اوسنی چې کوم حکمرانان دي دا مرکا د تحریک انصاف او دلته په دې خیبر پښتونخوا کې د دوی د اقتدار په تابوت کې به دا آخري میخ وي تاسو وینئ چې په گجرانوالا کې په کراچی کې په کوټه کې ډېرې سترې جلسې وسوې او دا جلسو کې په لکونو خلکو په دې کې شرکت وکړي او د دې په لکونو خلکو دا غوښتنه وه چې اوسنی حکومت چې یو سلیکټډ حکومت دی دا د ایجنسیانو لخوا تپل سوی حکومت دی دا حکومت دې زر تر زره استعفا ورکړي او په ملک کې دې د نوي انتخاباتو لاره هواره شي او بیا به ولسونه په خپل مرضی خپل خلکو ته ووټ ورکوي تاسو وینئ چې دا حکومت اوس دوه نیم کاله پوره کیږي چې دلته راغلی دی او دا ملک کې معاشي طور په بحران کې دی دا ملک سیاسي طور په بحران کې دی دا ملک داخلي طور په بحران کې دی دا ملک په خارجي طور په بحران کې دا ملک یکو تنها دی گرانی دا دومره گرانی دا چې څوک یې تصور هم نشي کولای نو دا حکمرانان نااهل دي د دوی کې اهلیت نشته صلاحیت نشته چې دا ملک وچلی لہذا دوی ته پکار چې استعفا ورکړي او په ملک کې نوي انتخابات وشي.